الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الذي أرسل لإتمام مكارم الأخلاق، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. دا دوم درس دي باركي چې د مور او پلار د اولاد لپاره چې کوم دی څونه مقام څونه ارزښت لري. مور او پلار ارزښت چې کوم دی د بچو لپاره نهایت زیات دی، نهایت زیات. الله انسان پیدا کړی دی، خو مور او پلار د هغې لپاره د دنیا کې د پیدایش سبب شوی دی، ځکه د هغې اوچت هم زیات دی، ځکه مقام چې کوم دی د الله عز وجل د خپل ځان د توحید او یووالي چې کوم دی په امر کول نه وروسته د مور او پلار سره په احسان کولو باندې امر کړی دی. الله دا فیصله کړې ده، وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه، ستا رب دا فیصله کړې ده چې بندګي د الله تعالی نه سوا د بل چا مه کوئ او د مور او پلار سره احسان کوئ. دا یا نه دا خبره معلومه شوه چې الله تعالی په بنده باندې د خپل حق نه وروسته، د خپل حق د ذکر کولو وروسته دویم حق، دویم نمبر حق د مور و پلار ذکر کړی دی. دې نه د اهمیت او ارزښت معلومیږي چې مور و پلار څومره ارزښت لري او څومره مقام لري د بچو دپاره. او دغه ارزښتونه چې کدی د اسلام په دین کې هغه ډیر چې کنه بیان شوی دی، د دې لپاره چې یو بنده په اجتماع کې یو انسان باید د مور و پلار هغه ارزښت او مقام وپیژني او هغسې د هغې چې کوم دی هغسې روش وکړي، هغسې کردار هغه اجرا کړي. او دا ځکه چې یو خدا ده چې الله عز و جل خپل رضا د مور و پلار په رضا کې چې کوم دی یې ښودلې ده، او زه کله راضي کېږم چې تاسو د مور و پلار راضي. عجیبه خبره، زه کله راضي کېږم چې تاسو کله تاسو نه چې کوم دی مور و پلار راضي او خوشحاله. دې وجه حدیث مبارک دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث چې کوم دی شعب الامام کې، شعب الایمان کې آغا نقل کر شوئے دے، دارنگی ابن حبان کی چکن دے را نقل لے، دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ہمانا روایت دے، نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی گورا دا اللہ رضا کی دل اور دا اللہ رضا دا دمور و فلال چکن دے پر رضا کی دل اور خوشحالی دل کی دا آئی کی نقل شوئے دے. وَسَخَتُهُ فی سخطهما، او خپه کې غصه د هغې چې کوم دی چې الله تعالی غصه کېږي په څه منې، په غصه کېدلو د مور و پلار باندې، چې مور و پلار چا غصه کړل، خپل مور و پلار یې غصه کړل، خپه یې کړل، په قهر یې کړل، الله تعالی د دې چې کوم دی بدنه په بنده باندې بیا غصه دی. د دې نه دا خبره معلومه شوه چې ګوره څونه اهمیت دی د دې بچی لپاره د مور و پلار په حق کې، چې ستا د مور و پلار په رضا کولو کې الله راضي کېږي. دا څونه غټ مقام دی، الله دنه خوشحالېږي، لوی مقام دی کنه. او بله خبره دا ده چې ګوره چې ته کله دعاګانې غواړې، دعا غواړې، دعا بچی چې دعاګانې غواړي نو د مور و پلار چې کوم دی دعا چې مور و پلار ته وایي زما دپاره دعا وکړه، نو د هغې دعا به یې د بچي دپاره خو مقبوله ده کنه. دې وجهنه یو حدیث مبارک دی مشهور، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث د عقبه بن عامر نه روایت دی، امام احمد بن حنبل هغه په مسند احمد کې ذکر کړی دی،
تبرانی ذکر کرے دے دانے کی خطیب چکر پر تاریخ بغداد کی ذکر کرے دے نور سنن کتاب نو راوڑے آئے کہ دار دارنگ روایت دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ثلاثۃ تستجاب دعوتهم وہ دری کسان سے داغی دعا گانی مقبولی دی اللہ پر اللہ سر دری و کسان دعا گانی صدی مقبولی دی قبلی گی بس نبی علیہ السلام یہ قدرے کسان چوک دی الوالد یو فلار دے چې د خپل بچی دفاع دعاګانې کوي نو دا دعا قبوله ده د خپل بچی دپاره د دې پلار او دا ځکه چې دې وجه نه بل حدیث مبارک کې من راغلی د دې نه چې تاسو خپل دې خپل بچو ته خیرې مه کوئ پلارانو ته وایي د پلې بچو دپاره دعاګانې غواړئ لیکن خیرې ورته مه کوئ ولې که تاسو خیرې کوئ نو بیا چې کوم دی داسې نه چې دا خیرې هغه وخت او هغه ځای کې داسې ځای کې چې کوم دی هغه سره برابرې شي چې پای کې دعا مقبولیږي ستاسې دعا خو قبوله ده داسې نه چې هغې ته نور چې کوم دی ضررونه ورسیږي بیا به تاسو پرې خپې دعا د پلار د خپلو بچو په هکله مقبوله ده دویم نمبر د هغه چا دعا قبوله ده والمسافرو مسافر سړی دعا قبلیږي وایي مسافر سړی چې کوم دی ډېر محتاج وي ډېر عاجز وي یوازې سفر مشکلاتو ته متوجه وي کور یې نه معلوم ځای نه معلوم د پرېوتو پاسېدو ځای نه معلوم نو خوراک سکیک چې کوم دی پته نه لګېږي دې وجه نه دا ډېر احتیاج کی چې کوم دی فروت وي احتیاج کی چې کوم دی زندگی تیری مسافر نو د دغه مسافر چې په دغه وخت کې دعا کوي او الله نه غواړي الله ورته دعا قبلوي دریم نمبر چې هغه چا دعا قبلیږي والمظلوم د مظلوم سری دعا او اخیری قبلیږي چې کوم وخت د ظالم په حق لی وکړي ځکه مظلوم چې کوم دی د هغې دای ظلم پېښ شوی دی د ډېر چې کوم دی دعا چې کوي او خیرې کوي نو هغه به د ډېر د زړه د درد او غم نه کوي ډېر تکلیف او اذیت نه به کوي چې دې ته رسېدلی دی د ظالم د خوانه د دې وجه نه یو حدیث مبارک ده چې ګوره ځان وساتئ اتقوا دعوت المظلومی تاسو چې کوم ځان بچ کوئ ځان وساتئ دا خیرو ده چې کوم دی د مظلوم سړي نه چا باندې ظلم مه کوئ چې مظلوم تا باندې چې کوم دی تا دپاره خیری ونه کړي په تا باندې خیری ونه کړي ځکه د دې د خیرو او دا تعالی ته چې کوم دی دعا د قبلېدو منځ کې به سفر ده نشته دا به خامخا قبلېږي نو ګوره دونه مقام لري چې نور څه غواړي چې پلار او مور هغه ستا دپاره د دعا چې کوم دی د قبلېدو یو لوی ذریعه ده ورشه ورته وایه مور او پلار ته وایه ما ته دعا وکړه د دې وجه نه مور او پلار دنیا کې د دعا چې کوم دی د قبلېدو یو لوی سبب لوی ذریعه وسیله ده او دارنګې په آخرت کې د هغې دپاره چې کوم دی د جنت د داخلېدلو چې کوم دی یو لویه لاره ده د دې د لارې نه کولی شي دا جنت ته داخل شي نو حدیث مبارک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث ابی دردا رضی اللہ عنہ نے روایت دے او صحیحہ کی امام البانی نقل کرے دے چی الوالد اوسط ابواب الجنہ الوالد اوسط ابواب الجنہ پلار چی کم دے اغا د جنت بہتر دروازہ دا او غٹ دروازہ دا چی دے ما داغی بچی پی داخلی گی نبی علیہ السلام وی پلار دا جنت بہتر دروازہ دا غورا دروازہ دا کلاو دروازہ دا
چې ته به جنت ته داخليږي د دې لارې نه نو فإن شئت فأدع کوستا خوښې نو دا ضایع کړه په نافرمانی کولو باندې حقوق باندې فإن شئت فأدع ذلک الباب یا خدا دروازه ضایع کړه چې کوم دې نافرمانی کې او احفظه یا چې کوم دا دروازه وساته ځان لا دا هغې چې کوم دی سره احسان کوه ډیګي کوه د هغې حقوق رعایت کوه چې ته د دغې دروازې نه چې کوم دی جنت ته داخل شې د دې وجنې یو بل حدیث مبارک دی چې جنت د مور او پلار چې کوم دی د پښو لاندې دی معنا دا ده چې مور او پلار خدمت کوه د هغې دپاره چې کوم دی عزت کوه اکرام یې کوه سره نیکي کوه خدمت یې کوه نبی علیہ السلام فرمائی الزمهما فإن الجنة تحت أرجلهما د مور و پلار سره نیکی کوا د مور و پلار سره نږدې پیوسته اوسیږه یقینا جنت چې کوم دی د هغې د مور و پلار د پښو لاندې دی بنا په دې باندې نو معلومیږي د جنت د حصول لویه ذریعه لویه وسلیه چې وسیله چې کوم دی هغه مور پلار دی دې وجې نه مور و پلار سره نږدې اوسېدل ګوره دا لوی چې کوم دی عزت او لوی کرامت دی دا به سړی ضایع نه کړي د دې نصوصو نه مخکې وروسته نه چې کوم دی چې موږ ګورو دا فایدې راوځي لنډې یو فائدہ خو پکې دا راوله چې مور او پلار د اولاد لپاره د دنیوي او اخروي چې کنه سعادت سبب دی دنیوي سبب هم دی او دا رنګه چې کوم دی ځکه دنیا کې تقوا دعاګانې کوي چې وکړي دعای د دنیا لپاره هم قبليږي او اخروي سبب هم دی جنت ته داخلېدو سبب دی د عبادت چې کنه دای قتل لای ته قتل لای سره کنه اصل چې کنه هغه عبادت دی او د دې وجنه مور او پلار په خپل ژوندګۍ کې ژوندې لیدل دا ګوره لویا نیک بختی او لویا نیک بر نیک مرغی دا چې مور او پلار سره چې کنده په خپل ژوند کې ژوند ویني او دا غي سره چې کنده چاغې ته اسی ګوري اسی نو دا چې کنده څونه عبادتونه به دا حاصل کړي او چې سل کاله ته ګوري نو سل کاله ته به تاسو دونه ثواب ملاويږي چې ار کرات منه د حج مبرور د ثواب اندازه منه هغه ته ثواب نه ملاويږي الله عزوجل دې زمنګا دا د ټولو مسلمانانو بچی نیک صالح کی او الله تعالی دې دې بچو ته توفیق ورکړي چې د مور افلار احترام وساتي او غیره احسان او نیکی وکړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.